سلامونه من احترامات می در واخلې د پټو لالونو د ادبی خبرونه درنو ملګرو ستاسو د بی ملګری احمد الله او پایم او زل بیا درته د پټو لالونو په ادبی خبرونه کې ډیر زیات سلامونه مینه او هرکله د تیر په چیر را سره هم په دغه ادبی خبرونه کې یو ځوان ملګری شاعر ملګری شفیق الله شان ناسته کوي د دې پر ژوند هنري هڅو شعر او ادب بحث کوو او تر تاسو یې در رسوله موږ سره پاتې شي شان صاحب سلامونه مین او هرکلی وعلیکم السلام په لومړي سر کې د پټو لالونو ادبي خپرونې ته سلامونه ونیکې هیلې د دوی مینهوالو ته خوشحاله یم چې له تاسو سره یم ډېره زیاته مننه کوم شان صاحب چې موږ ته د وخت راکو غزلې به راته وایي د ژوند په هکله به معلومات راکړي خو په لومړي سر کې راځو دغه درنو ملګرو دغه ادبي تنده چې ده د ادبي تندې د خړوبتیا په خاطر باندې راځو یو غزل اورو د هغې نه وروسته چې دی کو نظم او کو نورې غزلې وي زه خوایم چې نظم به ترې را مخکې کړو راځه نظم نظم داسې دی چې زړه مې دومره نازک شوی په وړو وړو خبرو خفه کېږم هم په نه خبره ژاړم هم په نه خبره خاندم سانی ولی دم خطل دا څه زیړ زبی خلی گرزم زما غمونه میلمانه دی خوشحالی په مان دیر دا زړه می دومره نازک شوی په وړو وړو خبرو خفه کېږم زړه می دومره نازک شوی په وړو وړو خبرو خفه کېږم ورځ په ورځ لا کمیږم نه زیاتیږم ستړی کېږم نه پوهیږم چې دا څه را باندې شوي یوه غړنده غوټۍ یم نه غوړېږم نه ګل کېږم لا خو ښه پسې ورکېږم زړه مې دومره نازک شوی په وړو وړو خبرو خفه کېږم نور مې رنګ د کتو نه دی نه مې هغسې مستي شته نه مې هغسې مستي شته نه مې هغه د زړه زور شته نه مې هغسې ځواني ده څه د ژوند مزه پیکه د غریبو مو میلمنه ده خو حالات زما بدل دي او خیالات زما بدل دي زړه می دومره نازک شوی په وړو وړو خبرو خفه کېږم یم خزان وهلې پاڼه یم وفا صاحب یم خزان وهلې پاڼه را لوېدلې یم له ونې یم خزان وهلې پاڼه را لوېدلې یم له ونې نه مې مال خوري نه سوځېږم یم خزان وهلې پاڼه را لوېدلې یم له ونې نه مې مال خوري نه سوځېږم یو زرګون یمه کالدار یو زرګون یمه کالدار یو مننه یو زرګون یمه کالدار نه چلېږم خرابېږم نه د چا په درد دردېږم زړه مې دومره نازک شوی په وړو وړو خبرو خفه کېږم ژوند په دا رقم روان دی امیدونه ارواښات شو خپله مینه مې زندۍ کړه ژوند په دا رقم روان دی امیدونه ارواښات شو خپله مینه مې زندۍ کړه ډکې سترګې مې کړې وچې د دې خار په چاره هی کې خپله مینه مې زندۍ کړه ډکې سترګې مې کړې وچې د دې خار په چاره هی کې ما په ټول قوت نارې کړې که زندگی د چا په کار وي زما دیو مانی یاری دی نه کوي نه ډېره مننه ډېره زیاته مننه کوم شان صاحب زما خو پوره پوره یم امید دی چې دغه نظم د خوږو نه به د درنو ملګرو خو خواږه اخیستې وي د دغه الفاظو په معنا په هر څه به یې ځان پوهېږي کله وي د دغه درنو ملګرو به دغه نظم خوښ شوی شان صاحب ته کله پته ولګېده چې دننه د دې په وجود کې یو شاعر شته دی څومره وخت کېږي شاعري کې تقریبا اته کاله شاوخوا کېږي چې زه د شعر په نامه یو څو توري لیکم د شاعرۍ سره مې له ډېره کوچنیوالي علاقه وه او دا مې ارمان و چې زه به کله خپل شعر لیکم دا به مې نورو شاعرانو شعرونه به مې کله د ځان سره ترنم کول او د شپې به مې ځان سره ویل نو دا هغه مینه وه چې زه یې دې ځای ته راوستی یم ډېره زیاته مننه کوم شان صاحب هغه پوښتنه چې ما غوښتل په لومړی کې وکړم خو ذهن ته راغله د شان د نامې سره د چیرې سره ډېرې ملګري ماشنا دي مونږ هم ماشنا یو د نږدې ملګري یو دغه ملګري وایي چې شان به په لومړي ځل ګوري د هغې شعر به په لومړي ځل اوري نو شان ورته په خپله په لنډو کې ځان معرفي کړي شفیق الله شان یم د کونړ ولایت پیژدرې مانوګي ولسوالۍ بارکنډۍ د کلي اوسېدونکی یم
فعلی اوسیدون کې په ننګرهار بیسود کې اوسېږم او دنده مې کابل حربي پونتون کې ده زده کړې مې نو د ځینو مشکلاتو له امله پاتې دي رانه لا سرته مې نه دي رسولي او فعلا نو دنده لرم په کابل حربي پونتون کې ډېره زیاته مننه کوم شان صاحب هغه ضروري معلومات زما چې په دغه خبرونه کې موږ هغه خبرونې دغه محتوا هم چې اوسکلي دی راځي د ملګرو نه نن سبا شعرونه ډېر او شعرونه ملګري ډېر خوښوي دغه خبرو او د پوښتنو نه تیریږو راځو دوه درې غزلې مسلسل اورو شړک د سکڼو زلفو د سکڼي ماښام سودا شوه شړک د سکڼو زلفو د سکڼي ماښام سودا شوه هغه زما د مرګ چاره خو بیا ترېنه ادا شوه بیا وایا مننه شړک د سکڼو زلفو د سکڼي ماښام سودا شوه هغه زما د مرګ چاره خو بیا ترېنه ادا شوه هسې دې ورپېښ زنا ببره په خپل ځان کړم هسې دي ورپېښ زنا ببره په خپل ځان کړم دا څه کوي وخته دا دې څومره وار خطا شوه اوري راسمسور کړ په نیمزالو پر هرونو اوري راسمسور کړ په نیمزالو پر هرونو شاته یې راوکتل روان په خندا شوه ما تاسو ته نه ویل چې هغه مې راځي سبا راشئ که نه وګورئ خبره مې رښتیا شوه ما تاسو ته نه ویل چې هغه مې راځي سبا راشئ که نه وګورئ خبره مې رښتیا شوه پرېږده چې ماړه شو په جوغدي جوغدي بوسو پرېږده چې ماړه شو په جوغدي جوغدي بوسو ماته دې شي لوړه نیمه ستا نیمه زما شوه ډېر زبردست وه چرته چې دې پرېښودم د خپلو لپ شکرو سرته چې دې پرېښودم د خپلو لپ شکرو اوس نو راته وایه ستا رضا زما رضا شوه شانه دا ویشانه د تونه دې لږ پرېږده وګوره رڼا شوه که نه شپه نوره سبا شوه شانه دا ویشانه د تونه دې لږ پرېږده وګوره رڼا شوه که نه شپه نوره سبا شوه ډېره مننه مننه په مننه رانه نه خلاصېږي راځه بل غزل مې اورو بل هیله ده چې لیدونکي ستړي نه شي راسره غزل ده چې التفات دي په مړو سترګو اشارت کا التفات دي په مړو سترګو اشارت کا ګستاخي مې د سنم مجب لذت کا روی گردان به مې راضي په تبسم کړم روی گردان به مې راضي په تبسم کړم زړه مې ګرځي د رنځور عیادت کا هم نشینو نه په دا سبب جدا شو هم نشینو نه په دا سبب جدا شوم دی خو ټوله ورځ غیبت منافقت کا دا تلسم وفا صاحب تا ته به دا ډالۍ وي دا بیت چې دا تلسم دا دا ومکیزونه دا تلسم دا دا ومکیزونه ما سره د خلمانه شکایت کا ستا د غیږې د موسم زیرې به څه وي ستا د غیږې د موسم زیرې به څه وي نور به څه وي خو د ګلو حکایت کا دای عنایت پتا د دواړو جهانونو دای عنایت پتا د دواړو جهانونو تا سره خوشانه څه بېحد رفاقت کا نو نو کومه شان صاحب دغه یو پوښتنه کوم چې شان یوازې په غزل او نظم کار کړی نثر او چاربیت د شعر په نورو اړخونو یې کار کړی کنه غزل نظم په دې خو لګیا یم او ځینې وخت ادبي ټوټې هم لیکم نثر ته مې نو دومره توجه نشته دی او دا کار مې ورته نه دی کړی نثر ته ډېره ښه ده زموږ د خپرونې وخت هم ډېر مختصري راځو وروستۍ غزل نظم یې هر څه چې هغه اورو د هغې نه وروسته به خپرونه رانغاړو غزل ګډ سمندر په سیتمونو یم الله وګوره روان زه په لاسونو یم الله زای د نشستونو خوب زړونو کې لرم زای د نشستونو خوب زړونو کې لرم ځکه چې زرنګ د الفتونو یم الله نه قاتل نه یم معافی راته په دې وکړه نه قاتل نه یم معافی راته په دې وکړه بس خو قصوروار زه د سازونو یم الله نه قاتل نه یم معافی راته په دې وکړه بس خو قصوروار زه د سازونو یم الله ډیر ښه کله خالی شوی دی او زه سپیره هوا یم کله خالی شوی دی او زه سپیره هوا یم پاتې په خالی خالی بامونه یم الله ډیر ښه ژوند می روان کړی دی په ماتو ماتو خپو
ژوند می روان کړي ژوند می روان کړي دې په ماتو ماتو خو بس خو زه په خوې د ګلابونو یم الله واه ته بیا وایې ژوند می روان کړي دې په ماتو ماتو خو بس خو زه په خوې د ګلابونو یم الله واه واه شان لتا ورسته په ما خا د ورزندیر ده شان لتا ورسته په ما خا د ورزندیر ده زجر دې اوقات په زنګنونو یم الله ډیر زیاته مننه کوم شان صاحب چې په خبرونه کې دی وخرا کو خوږی خوږی غزل یې راته ویلې ناشته دې را سره وکړو درڅ دې بیا هم منن وای ما د غدرنو ملګرو ته په ورسته کې کوم پیغام رسول غواړي مهرباني وکړي تاسو دې آباد یې او خوشاله شوم چې لتا سره یو څو شیبې کې ناستم او د زړه خواله مو وکړه ملګرو ته مې پیغام دادې چې په دې ورستیو کې ناخوالې ډېرې زیاتې شوې دي راځئ یو اتفاق یو اتحاد یو موټی شو او د خدمت کولو یو انقلاب رامنځته کړو تر څو چې له دې بدبختیو دا پرزیدلې ملت وژغورو ډېره زیاته مننه کوم بیا هم ډېر زیات خوشحاله شوم چې ستاسې خوږې غزلې تر درنو ملګرو ورسولې درنو ملګرو دغه و شفیق الله شان چې خوږی غزل خوب نظم او خوږی خبرې مو ته واورېدلې په وروستۍ کې بیا یې پیغام هم د ستایلو وړ و یو ځل بیا چې ستاسې مخې ته د یو ښه ملګري یو ښه شاعر سره مخې ته راځم تر هغې مو په پاک رب سپارم ښه وخت تېر شوي د لوی الله په امان.